الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا والشكر له شكرا جزيلا والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين محمد الذي بعث إلى سائر الناس رسولا نبيا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وقال الله تبارك وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. والد محترم شیخ القرآن والحدیث مولانا محمد امین سے دا اغی مختصر خبرو فضائل او دا آداب و نبات بعضی فضائل دا قرآن مجید او بعضی آداب مختصر دا و انشاءاللہ نن بیانو. دا قرآن مجید دا زدکڑی دفارا دا غی مخی دا غی فضیلت مرتبہ و مقامم زدکول بکار دی او دا پیجندل بکار دی چې دا قرآن مجید سمرا مقام دی سمرا مرتبہ دا او بدی بانی دامن چې دومره کڑاو کڑی دی او ناسی او دومره وقت باخلو آیا بدی بانی بمنگ تسا اللہ تعالی را کی سبا میلاوی گی دامن سمرا کار کو وڑو کی کار دی لوی کار دی دام پیجندل بکار دی. بیا دی قرآن مجید آداب زدکول بکار دی چې دا ځکه د عامو کارونو بشانکار خو نه دی بلکې د قرآن مجید زده کړه او ښودنه او د دې په مجلس کې ناسته دا خو ځان له یو مقام او مرتبه لري. لہذا د دې چې کوم آداب وي نو هغه به هم د نورو نه منفرد او جدا وي. په دې وجه قرآن مجید د دې مختصر فضایل بیانو بیا ورپسې انشاءالله آداب بیانو بیا به د قرآن مجید د زده کولو لپاره اصول بیانو. اصول د هر یو څیز لپاره اصل وي او فرع وي. اصل چې کوم دی نو دا داسې یو څیز وي چې د دې نه بغیر د یو څیز حصول دا ناممکن وي. کله چې سړی په اصولو باندې نه پوهېږي نو بیا هغه څیز ته رسۍ نه کېږي. د قرآن مجید اصول د دې لپاره زده کول پکار وي چې بغیر سره موږ ته د قرآن مجید فهم او پوهه دا اسانه شي. زمونږ مشایخو د قرآن مجید د پوهې او د سمج دپاره څه اصول وضع کړي دي او ایښي دي نو موږ د درس قرآن نه او د تفسیر نه مخکې هغه اصول وښایو نو بیا چې کله ملګري اصول زده کړي نو بیا ورته قرآن مجید زده کول اسان شي. وړومبی قرآن مجید ډېر لوی فضیلت والا کتاب دی ډېر لوی شان والا کتاب دی. ما چې کوم آیت ولستو الله تبارک وتعالی فرمایي قسم دې چې ما دا قرآن آسان کړی د ځان پوهه کولو لپاره نو آیا شته څوک چې به دې قرآن باندې ځان پوهېږي. بیا بل آیت کې الله تبارک وتعالی فرمایي آیا دا خلک په قرآن باندې ځان نه پوهېږي او کنه چېرته د دې په دې زړونو باندې تالي لګېدلي چې قرآن ورته دننه ورننوځي. نو معلومه شوه چې د قرآن مجید زده کول دا ډېر آسان کار دی. اوس د قرآن مجید فضایل یو خدا نه نور آسانه یو دا ده چې هر یو کتاب پای کې څه نه څه شک کیدی شي که څوک وایي چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی نو داسې قوي پته نه لګي چې دا د نبی علیه السلام حدیث دی او که نه دی. نور کتابونه خو لا وروسته خبره د نبی علیه السلام حدیث د هغې لپاره به هم ډېر کوشش کوې ځان به کړی معلومه به چې دا حقیقت کې نبی علیه السلام حدیث دی او که نه هسې چاته بله اجر داسې ویلي. بعضې خلک خپله خبره وکړي دا حدیث دی حالانکه حدیث نی. او قرآن مجید د دې نه پاک کتاب دی
د دې د حفاظت ذمہواری الله تعالی غوښتې ده. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. الله فرمایي یقینا موږ دا قرآن بخپل را لېږلی او زه د دې قرآن حفاظت بخپل کوما. قرآن ما را لېږلی دی نو حفاظت به هم زه کوما. لاول خدا قرآن مجید پاک کتاب دے د نورو د اقوالو د داخلي دلونه د بل چا قول قرآن د نشي راتلې د بل چا خبره قرآن کې د نه نشي کېدی. معلومه دا شو چې دا قرآن د الله تر طرف نه راغلی کتاب دی د دغې شکونو نه پاک کتاب دی. ذالک الکتاب لا ریب فیه. دا کتاب چې دی په دې کې هیڅ شک نشته چې دا د الله تر طرف نه دی. پدې کې دا شک نشته چې الله تعالی طرف نه راغلی دی. دا شکونو نه پاک کتاب دی. بیا مخکې الله فرمایي وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبد. الله فرمایي چې چېرې تاسو شک کوئ په هغه کتاب کې چې موږ کوم رالیږلی دی على عبدنا زموږ په بنده باندې نو فاتوا بسورة من مثله. تاسو هم داسې یو صورت راوړئ. ټول خلک راجمع کوي خپل کوشش وکوي خو داسې صورت نشي راوړلی. او کله الله تعالی اعلان کوي قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القرآن لا ياتون بمثله. وای پیغمبر اگر ټول انسانان پیریان راجمع شي چې داسې قرآن راوړي نو داسې قرآن نشي راوړی. او کله بیا الله تعالی اعلان کوي چې ټول قرآن بشان خو نشي راوړی خو پاتو بعشر سور مثله. کم از کم لس صورت خو راوړی نو د هغې نه عاجز شي نو بیا الله تعالی اعلان کوي چې کم از کم پاتو بصورت من مثله. یو صورت خو راوړی که نه نو چې د هغې نه هم خلک عاجز شي نو بیا الله تعالی اعلان کوي فلیاتو بحدیث مثله. یو قرآن عمره نشی راڑے لس صورت نشی راڑے یو صورت نشی راڑے زی یو جمله قدری یو فکر قدری راوڑی نو آغا شانم نشی راڑے. ټول خلق د قرآن د مثل نه عاجز شلو. معلومه دا شوه چې دا قرآن مجید بېشکه د الله تعالی کتاب دی. شلاسی بابا وایي کتاب من الله لا ریب فیه رسول من الله لا غیب فیه. دا د الله نه طرف نه کتاب راغلی دی په دې کې څه شک نشته او د الله تعالی پیغمبر دی په هغه کې څه نقصان او څه داغ نشته. بل قرآن مجید دار شفا کتاب دے پدې کې روغواله دے صحت دے د مرضونو نه شفا ده. قرآن مجید آیاتونه گوادی و شفاء لما فی الصدور. قرآن مجید دا هغه مرضونو دپاره شفا ده کم مرضونه چې په سینو کې دننه پراته دي. د شرکی امراضونه قرآن مجید شفا ده. شرک ختمی خاتمه کوي. دارنگی قرآن مجید د بدعاتو نه شفا ده دا د زړونو نه ختموي د مخمونو نه دارنگی د شکونو شبهاتو نه قرآن مجید شفا ورکوي. بل ځای کې الله فرمایي وشفاء ورحمة للمؤمنین. شفاء دا رحمت دی د مؤمنانو لپاره. قرآن مجید د رحمت کتاب دی. کوم ځای قرآن بیانېږي هغه ځای د الله تعالی رحمتونه راولیږي د الله تعالی رحمتونه راولیږي. څنګه د شفا کتاب دی څنګه د رحمت کتاب دی. نبی علیه السلام فرمایي علیکم بالشفاعین الغسل والقرآن. دو شفاګانې لازم کوي د دوو څیزونو نه شفا واخلئ. یو د قرآن مجید نه شفا واخلئ. یو قرآن مجید وایي دې کې شفا ده او بل ګبین استعمالوي په دې کې شفا ده. څنګه رحمت دی څنګه رحمت دی. حدیث کے راوی نبی علیہ السلام فرمائی مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ تعالی یتلون کتاب اللہ ویتدارسونه فیما بینهم حتی اذا نزلت علیہم السکینة وعشیتهم الرحمة وخفتهم الملائکة وذکرهم اللہ فی من عندہ.
وی اللہ تبارک و تعالی چی سوکم دا اللہ کتاب دا اللہ دا قرون نپیو کور کی راجم شویوی دا اللہ کتاب وی اوری زدکی او خیی پا دی غرص بانی راجم وی چی سوکم دا دی کار دا پار راجم کی اللہ تعالی بخپل رحمت راڑی ملائک راضی او دا غین تاویگی او غیبانی او خاص قسم سکینہ دا اللہ را طرف نرانا دلی دا دمرا لوی شان والا کتاب دے بل دا قرآن مجید دا ہر چانا پارا ہدایت دے دا ہدایت ذریعہ دا اللہ فرمائی وَأَنَّا هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا یقیناً زما دا قرآن دان غلار دا فَاتَّبِعُوا دا دی قرآن تابدار شا وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَا نور لارو پس مزا کنی فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ اللہ وہاں دا دی خپل لارینا بیاواری چتی طرفگار نہ جوڑے گے نورو لارو بسی کی گڑو وڑو لارو بسی زیم دا اللہ دا دی سمی لارینا بگوری مخروم شے بیاوی ان هذا القرآن یهدی للتی ہی اقوام قرآن مجید دا ہدایت کتاب دے او دا سی ہدایت والا کتاب دے چڑیر مضبوطیا سر سڑے مقام ترسی سم زید دے رسی نمگڑی لار کی دے نپریدی دارنگی حدیث کے مرادی نبی علیہ السلام فرمائی الا وَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة نبی علیہ السلام فرمائی خبردار زان بدے خبر بانے پوئے گئی پٹولو کی بہترین کتاب داد اللہ تعالیٰ کتاب دے کلی خبری داد اللہ تعالیٰ کتاب دے اور بہترین لارا داد اللہ تبارک و تعالیٰ دے رسول طریقہ و لارا اور ٹولو کی ناکارا کارونا دا رزان نا جوڑا والدی بدین کی او ہر دزان نا جوڑا شوی خبرتا بیدت تے دا گمرہی دا یو روایت کے راضی و کلو بدعت ضلالہ ہر بدعت چکندے رو دا گمرہی دا و دا روایت میں لگ کلام شتے بل دا قرآن مجید برکت والا کتاب دے کم زیگی جو قرآن ہوئی آغا زیگی با برکت ہوئی ستاب جماعت کے قرآن دے جماعت برکتی دے انشاءاللہ دا بدا خلق نڑک ہوئی مزگزار بڑیر ہوئی سبو نڑک ہوئی کم محلہ کے قرآن شروع شو آغا محلہ با برکتا کم کور کے قرآن شروع شو آغا کور برکت والا شو اللہ فرمائی کتاب مبارکونو برکت والا کتاب دے برکتی کتاب دے دا بزان سر برکت روڑی دارنگی تبارک اللذی نزل الفرقان علی عبدی برکت والا خواہ ذات دے چی بخبل پیامبری برکتی کتاب پا برکتی شپکی را لے گلے دے انا انزلناہو فی لیلت مبارکتنا برکتیش پاکی اللہ تعالیٰ را لے گلے دے دشپی برکت والے دے زکر بدیش پاکی قرآن ناغلے دے دتغی مکی برکت والے دے للذی بی بکت مبارکہ مکی دے برکت ورکڑے دے ولی زکر دا قرآن برکتی ہو مکی دا قرآن مجید برکتی ہوئی بکہ مبارکہ برکتی دے برکتی مقام دے کم ریل بانی کی دی اگر ریل تا برکت ورکی دیر برکتی شی کمی سینی تا وردن نشی دا انسان برکتی و عزت من شی ولی وجہ دارا چیز دی قرآن مجید برکات دی دارنگی دی قرآن سر برنا راشی تیاری بختمی شی لکہ اللہ فرمائی کتاب انزلناہ الیک پیامبرا لوی شان والا کتاب میں داتا درکڑے رے لتخرج الناس من الظلمات الى النور دا کتاب سکار دے دا تیارون خلق رنا تراو باسا دا قرآن مجید دا بر جاہلیت تیاری ختمی رنا تبا خلق راو باسی منگا ہوتا سو گرو نبی علیہ السلام دا زمانی نمخ کی سمرہ تیاری ہوئی سمرہ زمانی با جنگون و اختلافات با معمولی خبرو بانی یا آغا پریدا زمنگ بدی علاقہ بانی مشران و تمالو مرا سمرہ تیاری پردی ہوئی سمرہ ظلمون زیارتی ہوئی دا دین اڑو چانون نبی جندو دینی بدل کردو بچی فی خوخ و آبائی کول غیتا بای دین ہوئی
مولان د مولاتوب په جامه کې د خلکو غلو او عوام مولانو ته غلو، څو خلک یو بل ته غلو، قتل عامو، څوک به یو بل وشړلی شول نو چې دی باندې به نور رالل هغوی به یې وشړل. دا ولې دا د الله د کتاب رڼا نه وه چې د الله کتاب راغی هر څه سم شل، ماحول برابر شو، رڼا راغله. بل دا د دې کتاب لوی فضیلت دا دی چې دا د الله تعالی کتاب دی. تنزیل من رب العالمین، تنزیل من رب العالمین، دا الله ر طرف نه راغلی دی. نو چې څومره د لوی سړي کتاب وي نو دومره برکتي وي. چاته یو ایسي چو خط راولېږو چې ته زما میلمه ما سره به روټۍ خورې، هغه ډېر خوشحاله ګرځوي ما ته دا خط راغلی دا خط راغلی، د هغه نه لږ اوچت ورته راولېږي، ډي سي ورته راولېږي، هغه بیا نور په هوا شي. که چېرې فرض کړو ګورنر ورته د صوبې راولېږي نور په هوا شي، خو که چېرې د ملک صدر ورته راولېږي نو بیا ګورې ځمکې داړو راکوزېږي نه. او دا ګورې ځنه هم دا قرآن وایي د سلیمان علیه السلام خط راغلی دی ملکه بلقیس ته، هغه څه وایي انی القی الی کتاب کریم، ما د ډېر عزتمن خط راغلی دی. ولی به عزتمن نی ځکه انه من سلیمان، دا د سلیمان علیه السلام د طرف نه راغلی دی، هغه ډېر اوچت انسان دی او د هغه خط هم اوچت دی. او چې کله الله فرمایي تنزیل من رب العالمین، قرآن د الله د طرف نه راغلی دی، نو بیا خو پکار دی چې موږ خو په هوا باندې ګرځېدی چې موږ له الله تعالی دومره عزت راکړو چې موږ ته یې په خپله خط راولېږو. دا خو د الله تعالی د طرف نه موږ ته لوی عزت الله تعالی راکړی چې د الله کتاب موږ ته راغلی دی. نو د قرآن دا مرتبه، دا مقام، دا فضیلت دا ډېر لوی دی ځکه چې دا کتاب د الله د طرف نه راغلی دی. بل قرآن مجید دا هر مسئلے وضاحت کی، ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء، اللہ فرمائتا دا میں قرآن نہ لے گرے دے دا ہر مسئلے وضاحت دے. پدی کہ ہر ضروری مسئلہ ذکر دا، ہر ضروری مسئلہ بکی ذکر دا، او د هرې زمانې سره پټ کېدونکي کتاب دی. کما زمانه کې قرآن لولې ته به سوی ګڼې دا چېرته به دې زمانه کې راځي، دې ټایم کې چېرته دا رانازلېږي او د دې خلکو دپاره ګڼې راغلی دی. دارنګې قرآن مجید چې کله راشي نو دا انقلابي کتاب دی. رئیس المفسرین شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا عبید اللہ سندھی رحمہ اللہ اغیب فرمائلو قرآن مجید او کتاب ہے جو درس انقلاب ہے. قرآن مجید آغا کتاب دے چی دا انقلاب درس ورگئی، دا انقلاب راولی تیوزے کی بدلون راولی. قرآن مجید بیان شروع کا آغازے کی بدلی راشی، اللہ و ماحول بدل کی، حالات با اللہ تعالیٰ برابر کی. انقلاب با قرآن سر راجی اگرا نبی علیہ السلام کی انقلاب راوستے دے. اللہ فرمائی ما کنت تدری مل کتاب ولا الایمان ولكن جعلناه نورا نهدی به من نشاء من عبادنا. پیغمبرا د قرآن د بیان نمخ کی، د قرآن د نزول نمخ کی پیغمبرا تنه به کتاب پوی دی نه د ایمان په تفصیل باندې خبر وي. تا د کتاب څه پته وه، تا د ایمان تفصیل څه معلوم و، تا خو صرف اجمالا ایمان راوړی و. نور خو پیغمبره ته د هېڅ نه نوې خبره، خو دا خو ما قرآن راولېږو نو قرآن په تا کې انقلاب راوستو. دارنگی صحابوں کی انقلاب راولی، اجتماعی طور انقلاب قرآن ذکر کرے رہے. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ
فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. اللہ فرمائی اے صحابہ تا اللہ با کتاب بانی کلگی منگلو لگوئی کم کتاب چی اللہ تعالی راولی گو تاسو کی انقلاب راوستو تاسو بدل کڑی زکا تاسو دا یو بل دشمنان ہوئی دا یو بل وینو تتگی ناس ہوئی او د جهنم په کناره باندې ولاړ وي الله تعالی د جهنم نه خلاص کړي هغه دشمنی الله تعالی پر ورو سره بدل کړي نو کم ذات چې په کم کتاب سره تاسو کې دا انقلاب راوستی دی دغه کتاب دی باندې کلکې منګلو لګوي بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دا هغه واقعه موږ ته معلومه ده چیا خوی تور راغستی را زما یو سڑی راو تیرے محمدو داغا خاتمہ کوما دے نبی علیہ السلام وفات پسی راو تیرے قتل پسی راو تیرے او بیا چکلا دا اللہ دے کتاب آواز پی لگی دا خور دا خلینا نو آگے کی انقلاب رازی فوراً ایمان راڑی او دے نبی علیہ السلام دروازہ ٹکے او دا نبی علیہ السلام دعاوا اللہم اید الاسلام بے احد العمرین یا اللہ دو عمروں کی یو عمر لا دے اسلام روڑلو توفیق ورکے یو ابو جہلو او یو داو فیدا دوڑا مضبوط دی اللہ اسلام مضبوط کی باغی کی اللہ تعالی انقلاب راوس دارنگی جناتو دومورا پیریانو کی قرآن مجید انقلاب راولی وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ پیریان غیب شرکیاتو کی اخدو کفریاتو کی اخدو قسمہ قسم روانی بے کولا او دا روانی سورت جن ذکر کری وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَّصَدًا من بدلو خبر بغارا تختولے کاہنانو پالگرانو دوہاں کولے اس نشتلے وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا پتہ نہ لگی کہ سجل شوے دے وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَةً حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا و پیریانو اسمان تو قتلو اسمان دے چوکیدارانو نہ ڈک دے سوک ببر نشت للے سوجد جردا دا قرآن نہ نادرے دو اللہ حفاظت کرو جی پیریان ببر نشیرات لے نو بیا پیریان سوئی انا سمعنا قرآنا عجبا ناشنا قرآن ہواریدو یهدی للرشدی تا کامیابی پلار بانی بودن کی کتاب دے تو فآمنا بھی من کو بھی ایمان راڑو پیریانو کی انقلاب راوستو فوراً ایمان راڑو دا ولی دا بدلون انقلاب دا بگی قرآن راوستے دے بیا عزت او ذلتو دام گوری قرآن ورکی یو سڑی عزت من کئی نو قرآن عزت من کئی اگورا در رمضان مبارک میاش دے تو اگورا دا عزت من در ولی عزت من در ذکر قرآن ہوئی دی عزت من دی دو قرآن بوجلا شہر رمضان اللذی انزل فی القرآن میاش در رمضان اگا میاش در جو قرآن بگر آگلے دے رمضان عزت من دی دا قرآن دو وجنلا بیا یویش پی دے سمر عزت ورکڑے انا انزلناہو فی لیلت القدر وما ادراک ما لیلت القدر لیلت القدر خیر من الف شہر دا یویش پی عبادت دا ضرور میاج دا عبادت نہ بہتر دا ولی زکا پتغق میاج دی کہ اللہ تعالی سرا لے گلے لے قرآن مجید را لے گلے لے انا انزلناہو فی لیلت القدر دیش با کی قرآن ناغلے دے زکش با عزت مند شواب دارنگی عام خلقو دا قرآن و عزت ورکی یهدی بھی کثیرا یزلو بھی کثیرا و یهدی بھی کثیرا اللہ با دی قرآن سرا دیر خلق گمراہ و زری لگی دیرو خلقو دا اللہ تعالی عزت ورکی
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے نبی علیہ السلام نے روایت را نقل کی ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويذو به آخرین اللہ بر اقبل کتاب سرا دیر خلق وجد کی مقام ولور کی اور دیر خلق اللہ تعالیٰ رو غرزی سوک جد قرآن دزان نمخد کی امامی کی مشری کی پیشوا و مقتدائی کی اور بسی روان شی دل قرآن عزت ورکی اشعر وہی خود نتے جو راہ راست پر اوروں کے پیشوا بن گئے صحابہ کرام بخبلا گڑ وڑو اس دنورو امامان و مشران شو نبی علیہ السلام فرمائی پاوی ایہم اقتدیتم احتدیتم صحابی چکم پسیزی نو تاسو بسی پہدایتی قرآن مجید ہوئی فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِحْتَدَوْا صحابو کدی خلق استاسو بشانی مان ناڑو نو دیم کامیاب دی او دارنگی زمنگ دو امت اجماعم پا دی باندی دا چه صحابہ کرام طول عادلان او نیکان دی پاگئی کی خبری نہیں دا ولی دا زکا چه دا غی زندگی دا قرآن مجید بانی پورا پورا جوڑا شوا قرآن مجید دا اخلاق یو درسم دے او دا سی بتخبل اخلاقم جوڑا ہے حدیث کے راوی عائشہ رضی اللہ عنہ دا پوسو جو دا نبی علیہ السلام اخلاق سنگو اغورتوی اما تقرأ القرآن تو قرآن نلولی قرآن دی جردن دی رستے وی ولینا عائشہ رضی اللہ عنہ ورتوی کان خلقه القرآن دا نبی علیہ السلام اخلاق دا قرآنو بس قرآن دا گورا دا نبی علیہ السلام اخلاقو خوچ کلسو قرآن مجید دا بزان بانی مکمل راولی یعنی ٹولی زندگی کی قرآن مجید وردن نکی علا پورا پہ عملو کی ذکر علامہ اقبال ہوئی او معزز دے زمانے میں حامل قرآن ہو کر اور ہم ذلیل و خوار ہوئے تارکی قرآن ہو کر اغی عزتمن خلقو ولی ذکر اغی قرآن مجید خپل کڑے ہو او منگا ذلیل و خوار شو ولی ذکر من قرآن مجید پر خودے دے بلدہ قرآن مجید شفاعت کے ان کی کتاب دے حدیث کے راوی ثلاثن تحت العرش یوم القیامہ یحاج العباد دریسی زنا دا بد قیامت پورس دا عرش دلان دیوی او جگڑا بکی دا بندگان در طرفنا اللہ تبا شفاعت کی یو پائے کے سلہ رحیمی دا یو روجہ دا یو قرآن دے قرآن مجید با شفاعت کی او یو روایت کے راضی او الصوم والقرآن یشفعان للعبد يقول الصيام مناده الطعام والشرب في النهار فشفعني فيه وقال القرآن مناده من النوم في الليل فشفعني فيه روجب ہوئی اللہ درازی میرے خراس کاک نمانا کرو زما شفاعت قبول کی قرآن بوئی یا اللہ دشمی میرے خوب نمانا کرو دب شفاعت زما شفاعت دب مبارکی قبول کی او گورا زمان خوب الحمدللہ دوارا راجع مشی یو با قرآن تناسیو او بل روجہ امرا روانا دے انشاءاللہ نو چلی دوارو شفاعت زمان با حق اللہ تعالی قبول کی نو ندین بلا کامیابیشتے او دا لوی غنیمت دے اللہ تعالیٰ منگ راوستو او خبر کتاب دے کی نسلو دا دین لوی احسان دا اللہ تعالیٰ پا منگ مانی بندشتے لوی احسانات دی و پر طول احساناتو کے لوی احسان دا اللہ تعالیٰ دارے بلدا چی منگا دان نوائیو سنجی والد سے بوئی چی دا سے منگ نکو چی کنی رمات یادی گینا ذکر حدیث کے راضی الماہر بالقرآن ما سفرت الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتتعطى فيه وهو عليه شاق له أجران یو سڑے با قرآن مانی پوئی قرآن تناس دے نو پوئی کی اس دکو دیشی نو دیکھو بعد آگا عزت مندوں نے کانو ملائکو سرائی
خو کم سړی چې په قرآن نه پوهېږي ناست دی خو زده کولی نه شي د ده لپاره دوه ثوابه دي یو د دې محنت او مشقت او بل د زده کولو ثواب چې چاته نه یادېږي او ذهن کمزوری دی یا جبان خلی د ده لپاره ډبل ثواب دی دارنگی دا قرآن استازم بہتر دا قرآن شاگردم بہتر خیرکم من تعلم القرآن وعلمه بہترین بتاسو کی ٹول مخلوق کی آغا سوک دے چی سوک قرآن زدکی یونورو تے خیب بلدہ چی قرآن راشی نو چی کم منکر کارونی ناروا او دا پیامبر او دا اللہ خلاف او دا شریعت خلاف اغب اللہ تعالی قرآن سر ختمی ذکر اللہ فرمائی وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا پیغمبر اعلانو کا چی حق راغ قرآن باطل او دختے دو بلدے ہوئی وَمَا يُبْدِعُ الْبَاطِلُ وَمَا يُغِيدُ باطل سر نرے سامڑا کرے او کہ جرد سر سامڑا کرے رے او دا سے غزاری سکرے رے چی بیا با واپس نرازی بس ختم شو او بل دا چې قرآن مجید دا ګور یو معجزه ده بل یو کتاب دا ګور ذهن کې نه کینی او قرآن د بچی بچی ماشومانو په ذهن کې پروت دی او ټول قرآن یاد کړی بل یو کتاب داسې په تشریح او تفسیر سره کم ځای ذهن ته راځي بار بار بیا بیا ګوري او د الله کتاب چې یاد شو او الله توفیق درکو او دا بیا یادي الله فرمایي لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله دا قرآن زورم ډیر دی الله فرمایي انسانا دا خودتی چې ډیر کلکی که دا قرآن مې په دې غر باندې رالېږلی وی او دا غر به هم دړې وړې شوی وی چې وګوره ما د خپل رب کتاب راولېږو او زه دې طاقت نه لرم چې ورته کښېنم زه دې ته نه کښېنم زه د دې نه بې پروا کېږم او زه بهر ګرځم او قرآن بیانې نه کښېنم ورته او زمونږ د ټولو انشاءالله دا عزم او اراده به وي چې کښېنو به که نه انشاءالله تر اخره پورې به دا زمونږ انشاءالله د اوس نه اراده وي چې ناست به یو کې خیر انشاءالله دې ته به ټایم ورکوو انشاءالله که نه چلاسی بابا وی دا قرآن د زرو تاج دی دا قرآن د زرو تاج دی خدا او خيار د تاج کله محتاج دی ٹھیک شو وی ته خو ځان نو خيار جوړ کړي ځان قرآن ته محتاج نه ګڼي کني دا قرآن مجید دا خو د سرو زرو یو تاج دی چې الله تعالی چاته ورکی الله تبارک وتعالى دې موږ استقامت راکړي چې تر اخره پورې دې تکونو ان شاء الله بیا به درس لګو او سبا کې خيري ما د حج د خادمینو لپاره لګي اپلای کړی و نو هغه یو ټیسټ دی سبا خیری ماسپخین د وزنیم خج خدمت د پاره میو کاغذونه جمع کړی دي ان شاء الله کله کو تاسو هم دعاګانې کوئ نو کې یو ټیسټ دی نو به خبر ته وځم او سبانه درس به ان شاء الله سحر او بجې شروع کوم تیار به ان شاء الله ټول راځي به سکارونه ان شاء الله شتم نه باران دی او کینو مخکې رستو به ان شاء الله یو غنټه درس کو بیا به خپل کار لاتو بجو ان شاء الله فارغ یا پاوان دی ټول صحیح دی ان شاء الله پاوان دی نو ان شاء الله ټول ځان راځي صحیح ده دعا وکي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد اللهم نور قلوبنا بالايمان وزين اخلاقنا بالقران ونجنا من النار بالقران وادخلنا في الجنه بالقران یا الله دا موږ چې سوي واورېدو په دې باندې موږ له عمل کولو توفیق راکړي یا الله دا څومره خلک چې راغلي ستا کتاب ته ناست دي یا الله د دې ټولو د زړه حاجتونه پوره کړه یا الله د ټولو د زړه حاجتونه پوره کړه یا الله زموږ د ټولو نه د خپل کتاب ماهرین پویا او قاریان او عالمان د قرآن جوړ کړه یا الله د خپل کتاب سره زموږ تعلق او واسطه تر مرګه پورې وساته یا الله په دې کې کم خلک دي څه ضرورت یې ټولو پوره کړي یا الله کورونو کې څه مشکلات دي ته حل کړي څه بیماری دي الله تعالی بیمارونو له شفا ورکړي یا الله څوک قرضداري دای قرضونه ختم کړي یا الله قرضونه ول اخلاص کړي
یا الله په موږ باندې خپل فضل او کرم وکړي یا الله دا څومره چې ستا کتاب ته ناست دي یا الله دوی له داسې رزق ورکړي چې من حیث لا یحتسب د داسې طرف نه راولي چې اړو خیال او ګمان کې چا ناراضي یا الله په موږ باندې خپل رحمتونو فراهي راولي رحم راولي وکړي یا الله موږ لا تر اخره پورې تر مرګه پورې قرآن خدمت راولي او یا الله دا دور تفسیر من شروع کې یا الله دا لوی کار دی ډېر لوی کار دی یا الله موږ عاجز یو موږ کمزور یو یا الله موږ سیو چې ستا دومره لوی کتاب ته کینو ستا په موږ باندې خصوصي فضل او رحم دی یعنی زموږ څه دومره صلاحیت نشته چې دا خپل کتاب ته کینولو یا الله دې دغه کشان زموږ نه تر اخره پورې سر ته ورسوي یا الله موږ عاجزه کوي او کمزوري کوي مر دینه یا الله تر اخره پورې د توفیق موږ راکړي او یا الله چې ختمي کو تر آی پورې یا الله موږ له دا وسو توفیق راکړي او یا الله دا لوی عمل زموږ نبی ته قبول کړي صلی الله تعالی علی محمد و آله و صحبه دا لیټر نمبر کې خنرام ارڅ संभाल के दिने ना तरह से संभाल के Thank you.